السلام عليكم، ويلكم تو كي بي كي بيوتي چینل. كي بي كي بيوتي چینل میں خوش آمدید. قدن کو یو زلی بیا تو سب خدمات کی حاضر یو دی خپل چینل كي بي كي بيوتي نا بس دغه دے راور سیدو خپل کوټ لگی اعلان بازار دلو جیم تا ورزش مو او سو پاس رولو نو دغه دے رحمت برالو نو جبن سوس کی روری جی او برال شروع شو د پرداس موسم دے خستا ویو دا مای وذر چې کډون د سره شیر دي ادر ټیم باندې موږ موجود یو په خلیل پټی کوټ لګرام کې په خلیل پټی کې سره نه راي مرو شو شو مای وذر چې کډون د سره ویډیو شیر وګوري چې را مو سفر وم چې ګون نه پېلی پتا مو چې ویډیو وروسي نو بس دا چې ګون نه ویډیو مو ته شروع کړی دا ان شاء الله انجوئے کی ویڈیو ریویو دو شو دا غدا تاسو کیمرې کې لیدل شي بارون شروع ده نره نره نن چې کوم دی سنډے دا اتوار ورځ ده او تاریخ څه هم دی اکیس تاریخ دی اکیس تاریخ خو 2021 شیر ڈاکے ڈاکے اوریز رغیلی دی ماس اللہ تعالیٰ دے چکن دے خیر و دے رحمت برون مجھ بنا رو ری بران تیش شو و بس مجھا چکن دے رو رو روی جو کور با طرف بانے زگا جی جوڑے مو سپینی دی بیا با چکن دے لندی جو سخوکی ما مخامخ چې تاسو وینئ په سکرین باندې دغه کوټلی خور دی هلته کې مزدوران کار کوي کور باندې لګیا دي زبردست ویو ده امید لرم کتونکو ویډیو مو خوښه شوې وي او کتونکي چې څومره ټولو کتونکو ته مو یې طرف نه کے پی کے بیوٹی در اپنا دو گونی سلومونا دا غا مخمخ چکن دے کوٹلی گلان دے ورسرا دے پلا سالے خانا باران جگون نو دریدو یزو ساس کی بوشو نغم مخامخ چگون ده دریو خلو دی دریو خلو پول لیده ایشی دلتانا
دغه مو یو ګورلي ګلان چړوي دا او خپل مخامخ چې ګونه شاکورت ده مسکتون گو روی یزات آلو بیاب انشالله نیکست نوی ویڈیو سرا نوی کلپ سرا زیدی جو برای باری اللہ با مان طول کتون کو پا مخشان.